منما مجبوری ده چر تیار خو بساتو منما مجبوری ده چر تیار خو بساتو خودم رام گردی گنمایار خو بساتو چاویل چه پده لاتلی دا ویلی چه رازم با چاویل چه پده لاتلی دا ویلی چه رازم با رازی که نرازی استغلار خو بساتو وزگار کے ناستے نشو خامخا جان لکار گورو وزگار کے ناستے نشو خامخا جان لکار گورو کہیس نوی دبل پکار کی کار خو بساتو اور دانشا کہیس زہر بازی خلق لدارو دانشا زہر بازی خلق لدارو اور لستون چی ساتونو پدیمار خو بساتو جبرانا والکو متاخر متاثب لجراشی وقت الکلام پیشی یو شرمیږي جانان بیا د ریبار په خوله خبر رالیږي بیا د ریبار په خوله خبر رالیږي چې مخامخ شم بیا پټیږي جانان او زما په رنګ لکه لونګ تورېږي زما په رنګ لکه لونګ تورېږي او ورځ په ورځ مې سپینېږي جانان د غزل مطلب ده بس غریبي د سروزګار پکار دی بس غریبي د سروزګار پکار دی مړه ته څه کوې خو سکار پکار دی او چې مدام لارې څارلي زما چې مدام لارې څارلي زما معلوم هغه امنیګار پکار دی او رقیب چې مخکې درنه نشي ګورئ رقیب چې مخکې درنه نشي ګورئ د پښتنې مینې اظهار پکار دی او نفس و شیطان کشي مدام غالب خو نفس و شیطان کشي مدام غالب خو بس د ګناه نه هم انکار پکار دی او غلطي چې وشي بیا یې منې هم نه غلطي چې وشي بیا یې منې هم نه یا د غلطۍ خو هم اقرار پکار دی او په دې خوبونو ژوندون نه تېرېږي په دې خوبونو ژوندون نه تېرېږي په دې ژوندون کې یک هزار پکار دی او د غزل مطلب زده د غره په سرې داسې چغې کړلې د غره په سرې داسې چغې کړلې موسی زما غاړې له هار پکار دی ډېره مننه او عبید الله هنر ته خواست کوم چې هغه راشي او یو درخواست کوم ټول شاعرانو ته چې یو کلام به چې دی هغه وړاندې کوی په داسې کلام چې ور په خوله کې وړي علي خان امین صاحب راغی فیض خان فیض صاحب راغلی دی هغو ته هرکلی وایم ستاسو د لاسونو په پړقه کې عبید الله هنر او پاتې وي یو څو جملې کتاب ته ناست خپل وطن ته مې د زړه نه دعا وکړه د تاریخ جغرافیې کتاب ته ناست او کړو قیامت زړو یادونه مې په زړه کې د ادنا د زمانې کتاب ته ناست او څه سبق به مې و ذهن ته پرېوتی د خالونو مې کیسې کتاب ته ناست او مازدیګر مې د سیند غاړې ته لیکلي څه غزلې او ټپې کتاب ته ناست او بیا د هنر هغه وخت به مې هېر نه شي ځان له خبر د مزې کتاب ته ناست ډېره مننه